سپیشل خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1400 هجري لمریز کال د تلي د میاشتې 12مه چې د 2013 میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 4مې نېټې سره سمون خوري. په اثر کې هم د مهمو خبرونو غټ ټکې د افغان جګړې له خصوصي کېدو سره د ملي امنیت شورا مخالفت. ملي امنیت شورا وایي هیڅ کله به اجازه ورنه کړي چې له ترهګرۍ سره مبارزه په سوداګرۍ بدله شي. د هغه کسانو پر وړاندې چې په افغانستان کې د جګړې د خصوصي کولو هڅه کوي پر قانوني اقداماتو غور وکړو. دا سیمې هیوادونو ته د زلمی خلیلزاد د سفر پیل. افغان حکومت هیله من دی چې ښاغلی خلیلزاد به د افغانستان سولې کشالې ته حل لاره ومومي. تمام کشورهایی را که جناب دکتر سبزلمای خلیلزاد به نمایندگی ایالات متحده آمریکا میرن او در مشوره و در همکاری با دولت افغانستان صورت میگیره. دا ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو لخوا د ټاکنو د امنیت ډاډ ورکول. ملي دفاع وزارت وایي چې ټول امنیتي ځواکونه د تیارسۍ په حال کې دي. دا سولې خبرو ته د طالبانو د حاضرېدو لپاره د اندونیزیا وړاندیز. د اندونیزیا ولسمشر له طالبانو غواړي چې له جګړې لاس واخلي. او پر ایران د امریکا متحده ایالاتونو د بندیزونو پر وړاندې د عمران مذهبي مشر غبرګون. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمد یم. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد نن افغانستان، پاکستان، متحده عربي امارات او قطر او سعودي عربستان ته خپل لسورځنی سفر پیل کړ. دا د ښاغلي خلیلزاد له نوې دندې وروسته د نوموړي لومړی سفر دی. افغان حکومت تمه لري چې ښاغلي خلیلزاد به د افغانستان سولې ته لار چارې پیدا کړي، خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي په پاکستاني رسنیو کې د خلیلزاد په اړه منفي لیدلوری شته. نو له همدې کبله ښاغلي خلیلزاد د خپل نوي مسؤلیت په اخیستو سره اړ دی چې د پاکستانیانو د افکارو په وړاندې حساس وي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د پنجشنبې په ورځ په افغانستان کې د جګړې بحران د حل د لارو چارو د موندلو په موخه لومړنی ګام پورته کړی دی. ټاکل شوي خلیلزاد په خپل لومړني لس ورځني سفر کې له افغانستان وروسته پاکستان، متحده عربي اماراتو، قطر او سعودي عربستان ته لاړ شي. تمام کشورهایی را که جناب دکتر سبزلمای خلیلزاد به نمایندگی ایالات متحده آمریکا میرن او در مشوره و در همکاری با دولت افغانستان صورت میگیره. بحثایی که در روز انجام میشه به خاطر تسریع بخشیدن و وساطت از پروسه صلح افغانستان است تا اینکه ما بتانیم به زودی مذاکرات بین حکومت و طالبان را شاهد باشیم. په داسې حال کې چې خلیلزاد په زلونو پاکستان په افغانستان کې د جګړې اصلي عامل بللی، خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي اوس زلمی خلیلزاد د امریکا عادي وګړی نه دی، نو اړتیا ده سو د پاکستان د عامه افکارو په اړه حساس واوسي. په پاکستانی رسنیو کې په نوې دنده د خلیلزاد د ګمارنې په هکله منفي غبرګون شتون درلود، ځکه هغه په تیرو وختونو کې د پاکستان پر وړاندې ډیر نرم او دوستانه نظر نه درلود. اوس هغه ته دنده سپارل شوې او زه له هغې غواړم سو د پاکستانیانو د افکارو پر وړاندې حساس واوسي. ممکن است مشکلات در عرصه های وجود داشته باشه میان کشورهای منطقه و جهان، اما انتظار ما است که افغانستان محور توافق باشه و در راستای مبارزه با گروه های تروریستی و دهشت افکن که دشمنان همه ماست، هماهنگی و همکاری صادقانه میان کشورها به وجود بیاید. خود پاکستان خبرګون داده چې افغان حکومت د خپلو کمکاری و پړه پر پاکستان نه اچوي. غیر عادلانه ده چې د افغانستان حکومت دننه د ناتوانۍ، فساد او اختلاف پړه پر پاکستان واچول شي. پاکستان باید ملامت نشي. The Afghan government.
د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وای اسلام آباد غواړي سو د سولې خبرو اترو ته طالبان حاضر شي او دوی غواړي له ټولو هغو امکاناتو کار واخلي چې طالبان خبرو اترو میز ته راکاږل شي، خو کابل بیا دغو خبرو ته د شک په سترګه ګوري. د افغانستان ملي امنیت شورا په هیواد کې د جګړې خصوصي کېدو له طرحې سره د مخالفت په اعلان سره وایي اجازه به ورنه کړي چې له ترهګرۍ سره مبارزه په سوداګرۍ بدله شي. دغې شورا د یو امریکایي خصوصي شرکت له لوري د جګړې د خصوصي کېدو په اړه د جوړې شوې طرحې په غبرګون کې ویلي په هېڅ شرایطو کې به افغان حکومت او خلک اجازه ورنه کړي چې له ترهګرۍ سره جګړه په سوداګرۍ بدله شي. ملي امنیت شوراوی د هېواد امنیتي ځواکونه د ملي واکمنۍ د خوندیتوب، ځمکنۍ بشپړتیا او خلکو د حقونو لپاره مبارزه کوي او د افغانستان د جګړې د خصوصي کولو نظریات دا اصل تر پښو لاندې کوي چې افغانان خپل برخلیک او راتلونکی په خپله وټاکي. د ملي امنیت شورا په اعلامیه کې خبرداری ورکړل شوی چې حکومت به د هغو کسانو په وړاندې ټولې هغه حقوقي لارې وڅېړي چې د افغانستان د جګړې د خصوصي کولو په لټه کې دي. د هغه کسانو پر وړاندې چې په افغانستان کې د جګړې د خصوصي کولو هڅه کوي پر قانوني اقداماتو غور وکړو. د ملي امنیت شورا په اعلامیه کې راغلي له ترهګرۍ سره مبارزه د افغان امنیتي ځواکونو په مشرۍ او د بهرنیو متحدینو په ملاتړ دوام لري او کابل به اجازه ورنه کړي چې دا جګړه په تجارت بدله شي. خصوصی ساختن جنگ در افغانستان به معنای تضمین تداوم جنگ در کشوره، به خاطر اینکه شرکت ها به خاطر اینکه به منافع خود برسه باید روند ادامه جنگ ادامه داشته باشد تا شرکت ها همچنان تداوم دهنده دریافت کمک ها از آدرس جنگ افغانستان باشند. لده مخکد بلک واتر خصوصی امنیتی شرکت رئیس او بنسټی خودونکی ارک پرنس ویلی د امریکایی ځواکونو پر ځای د خصوصی امنیتی ځواکونو فعالیت د افغانستان د جګړې لګښت کموي او همداراز به د جګړې په وضعیت کې بدلون راولي. د ایسای او معلوماتو ملي ادارې رئیس وایي چې د رای ورکوونکو د پیژندنو د بایومیټریک دستګاوې داسې جوړې شوې چې تکراری رای هم ثبتوي، چې تکراری او رښتینې رای د پیژندنې په اړه به د ټاکنو خپلواک کمیسون پریکړه کوي. ښاغلی رسولي وایي چې د رایو ورکوونکو د بایومیټریک دستګاه کې انځور ثبتول د رایو ورکوونکو په خوښه پورې تړاو لري. د احصایی او معلوماتو ملي اداره چې د رای ورکوونکو د بایومیټریک دستګاو د برابرولو مسؤلیت لري وایي دا دستګاوې د شهادت د دو ګوتو د نښو او د تذکیرو او سټیکرونو د تصویرونو پر ثبتولو سربیره د رای ورکوونکو تصویرونه هم ثبتوي. د دغه بنسټ رئیس زیاتوي دا دستګاوې د لاسونو د نښو د ثبتولو لپاره دوه انتخابه لري او د لاسونو نښې سل په سلو کې ثبتوي. اگر کمیسیون تصمیم میگیره که عکس اجباری است، میتونه که اجباری باشه. در صورتی که تصمیم میگیره که عکس اختیاری است، مثلا صرف برای خانه ما، یعنی باز هم اپلیکیشن و دیوایس توانایی زیاده داره که تصمیم های زیاد حمایت کنه. د هغه په وینا دا دستګاه تکراری رای هم ثبتوي او دا تکراری رای چاپوي، همدارس په چاپ شویو پاڼو کې تکراری شمیرې هم لیکل کیږي. یک شخص اگر د عین دیوایس که ما قبلا بر شما خودتان عملا دیدین که وقتی معلومات دوباره تکرار ثبت شوه، سیستم ایر شناسایی میکنه، میگه که شخص چند دقیقه پیش رای داده، بسیار به صراحت برش میگه. اما اگه یک شخص میره به یک مرکز دیگر رای میته، امکان داره رای بده، اما بعد از مرحله انتخابات همین شخص شناسایی میشه. لبل خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي یوازې د رای ورکوونکو د بایومیټریک دستګاو د سټیکرونو د لګولو په اړه تصمیم نیول شوی چې باید د رایو پر پاڼو ولګول شي، خو پر دغو دستګاو د عکسونو اخیستو په هکله هوکړې ته نه دي رسیدلي. عکس دو نظر بود، یک نظر که همه موافق بود که به مردا اجباری باشه، به هیچ عنوان از مردا اختیاری شده نمیتونه، ولی بر خانمه ها این بحث شد ولی فیصله نشد. په داسې حال کې چې باید د رای ورکوونکو د بایومیټریک ټولې دستګاوې د تلې تر 12 منټې دغه کمیسون ته رسېدلی وای، خو نوموړی کمیسون وایي تر اوسه 16,000 بایومیټریک دستګاوې او د دغو دستګاوو سرورونه دې کمیسون ته رسېدلي دي او ټاکل شوي یوه ورځ وروسته 6,000 نورې دستګاوې له بطریو سره کابل ته راورسېږي.
دا اندونیزیا ولسمشر له طالبانو غواړي چې له جګړې لاس واخلي. جوکو ویدودو په جاګارتا کې د افغان حکومت له اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله سره په لیدنه کې وایي په افغانستان کې سولې ته رسېدل ننګونکي دي. د اندونیزیا ولسمشر د طالبانو په ګډون د افغانستان د جګړې له ښکېلو خواوو غواړي چې له جګړې لاس واخلي او د خبرو مذاکراتو لار ونیسي. د هیواد اجرایي رئیس عبدالله عبدالله اندونیزیا ته په خپل دوهم سفر کې د دغه هیواد له ولسمشر جوکو ویدود سره په جاکارتا کې وکتل. اجرایي رئیس د افغانستان د سولې په بهیر کې د اندونیزیا پر فعال رول ټینګار وکړ. د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې تل ښې او دوستانه وې، خو په تیرو څو کلونو کې د دواړو هیوادونو مشرانو په دې برخه کې لا زیات ګامونه پورته کړي چې د همکاریو د پراختیا زمینه یې برابره کړې ده. له بل خوا د اندونیزیا د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین له اجرایي رئیس سره په کتنه کې افغانستان ته د اسلامي هیوادونو د سوداګرۍ خونو په ناست او د اندونیزیا د تولیداتو او صنایعو په نندارتون کې په نږدې راتلونکي په جاکارتا کې جوړیږي د ګډون لپاره بلنه ورکړه. د افغانستان او اندونیزیا ترمنځ دوه اړخیزو همکاریو د پراختیا لپاره ډېرې زمینې موجودې دي. موږ په دې کتنه کې د اندونیزیا د سوداګرۍ او صنایع خونې له مسؤلینو سره ګټورې لیدنې لرلې. تاسو د ظرفیتونو د لوړولو او همداراز د صنایع او سکتوري وزارتونو د تخنیکي ملاتړ لپاره وړاندیز وکړ. حکومت اندونیزیا وعده سپردن کې در راستای پروسه صلح افغانستان با تمام توان تلاش میکنه کې پروسه صلح به نتیجه برسه. خو د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان د وګړو له پلوه د لوی اسلامي هیواد په توګه په افغانستان کې سولې او ثبات ته په رسېدو کې د اندونیزیا رول مهم بولي. فشار زیاته وده شوه کې یک اجماع منطقوي کې د او تمام کشورهای جهان شرکت داشته باشه. اول اینیا یک اجماع بکنن سر قضایای افغانستان، باید زبان خود یکی بکنن که اینجا باید صلح پایدار باید بیاست. اندونیزیا کابو دو میاشت مخکې د طالبانو د یوه پلاوي کوربه و. دغه هیواد ژمنه کړې چې د افغانستان د سولې خبرو ته د طالبانو د هڅولو لپاره به کار وکړي. په بلخ کې یو شمېر ښځینه کروندګري وایي د سمارق یا مرخیړي د کرلو نوې طریقه یې زده کړې ده. دوی وایي په دې نوې طریقې سره کولی شي مرخیړي د کال په څلورو فصلونو کې وکري او ډېر حاصلات ترلاسه کړي. د کروندګری میرمنې په نوې بڼه د مرخیړیو د کرلو لپاره راټول شوي دي. لومړی په کلور او یو ډول پوډر سره ګډ سپین واښه په یوه دې کې د دوو ساعتونو لپاره ایشوي. له هغې وروسته د مرخیړیو تخم پرې شیندي او له زیدې فونی کولو وروسته یې په پلاستیکي کڅوړه کې اچوي. وروسته یې په ږانګړې خونه کې په مرتوبه فضا کې ږدي. له شپږویشتو ورځو دغه محصول راټولوي. 50 کیلو تا 60 کیلو ما از یې حاصل میگیرم از همین سماروق. خب یک مقدارش شاید در خانه مصرف کنیم. ما در مارکت ها میبرم، در هتل کینگ میبرم، در نمایشگاه هایی رو بردم استفاده کردن خانم ها. میتونه زیاد برای اقتصاد خانواده یک رول مهم داشته باشه، به خاطر که هر کیلو ازیر تقریبا 300 یا 350 رو پیاده بازار عرضه میکنه و از این طریق میتونه یک کمک خوب بر فامیل خود بکنه. لیلا علیزاده د نهر شایی ولسوالی د سخی کم په کلی کې په نوې بڼه د مرخړیو په کرلو بوخته ده. هغه وایي د مرخړیو کرل او روزل ساده او لږ لګښت لرونکي چاره ده. مرخړی په خوړو او درملو کې کارول کیږي. باره مفیدیت های از سماروق بلدیت نداره، آگاهی نداره، کمتر استفاده میکنه و از خاطر همی هم مارکتینگ چه ضعیفتره. د هیواد په شمال کې د کورنیو باغچو په برخو کې د کرنې وزارت د بڼوالۍ عملداری د ملي پروژې مسؤول وایي په بلخ، سمنګان، جوزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې 2000 میرمنې له دې لارې له خپلو کورنیو سره مرسته کوي. فتر از 7000 خانم تحت پوشش داریم که اصلا اینا در بخش باغچه های خانگی کار میکنن و همچنان تازه امسال ما خانم ها را در قسمت سمارق اینا را ما ظرفیت سازی میکنیم. په نړۍ کې څه د پاسه 400 ډوله مرخیړي پیژندل شوي دي. دغه کروندګرې میرمنې وایي هڅه کوي په هیواد کې د مرخیړیو بیلابیل ډولونه وکري. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. د کابل په بادام باغ کې د کرنیزو تولیداتو لاسي صنایعو نندارتون د خلکو له تاوده هرکلي سره مخ شوی. دغه کرنیز او لاسي توکي په 215
غرفو کې ننداری ته وړاندې شوي دي. دغه نندارتون چې د کرنیزو تولیداتو تر نامه لاندې جوړ شوی د کرنی وزارت له لورې د پانګوالو، سوداګرو او تولیدونکو ترمنځ د نویو هوکړو لپاره فرصت بلل شوی دی. په دې ځای کې د هیواد د تازه میوو بیلابیل ډولونه په درې ورځني کرنیز نندارتون کې نندارې او پلور ته ایښودل شوي سو هیوادوال کورني تولیدات له نږدې وګوري. په دغه نندارتون کې 215 غرفې پرانستل شوي او د دې نندارتون د کرنیزو تولیداتو یوه برخه د خزینه کروندګرو ده. هدف ما همیست که بازاریابی شوه، از یک طرف مسئول دیقان ما به نمایش گذاشته شوه و از جانب دیگه هم شهریای ما بدانه که ما در ولایت کابل هم چنگور داریم. دغه میرمن د یو شرکت تولید شوی شاد دغه نندارتون ته د پلورلو لپاره راوړي چې د میرمنو لخوا راټول او بسته بندي کیږي او په کابل او قطر کې تر اوسه پلورل شوی دی. ما با طبقه ذکور کار نداریم چون خواستیم کمی خزانه خودشان رشد کنن و با پای خود استاده شوند. د دې نندارتون یوه برخه د لاسي صنایعو ده چې د ښځو او نارینهوو لخوا جوړ شوي دي. میراغا د ګاڼو جوړوونکی دی. هغه غاړکۍ، لاسبند او نورې ګاڼې راخي چې د هیواد د ځوانانو لخوا جوړې شوي دي. نمایشګاه زیاتره ما تاجکستان ده چې تاجکستان میبریم و اکثرا از ولایت بامیان، مزار شریف یا مه نادر میتن که برای ما دیزاین جوړ کن. داخل و قدر فروشات نه، از ما د سر اطراف است. هغه کسان چې دې نندارتون ته ورغلي د دغه راز نندارتونونو جوړول د هیواد د کورنیو تولیداتو لپاره د بازار موندنې او شهرت لپاره ګټور بولي. بعضی چیزایی بود که دستدوزی نبود و قیمتش متفاوتتر بود از بازار. باز یک نمایشگاه بسیار عالی بود و ما بسیار بر من خوشایند بود. کال په کال انشاءالله د خکیږي، موږ خپل داخلي تولید زیاتیږي او انشاءالله چې امید ده چې په آینده کې هم د سینماشګاګان په لار واچول شي. انواع محصولات زراعتي کې در سراسر افغانستان تولید میشه د اینو نمایشګاه شما میتونین پیدا بکنین. اینو نمایشګاه فرصت خوبی است برای تبادل افکار، عقد قراردادهای تجارتی بین تولید کنندگان ما با سرمایه گذارات تجارا. د دغو محصولاتو یوه برخه په دې نندارتون کې یوازې نندارې ته ایښودل شوي. د بېلګې په شان د کرنې وسایل چې دولتي دي خو د خلکو د لیدلو لپاره دې ځای ته راوړل شوي دي. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. د کورنیو چارو او ملي دفاع وزارتونه وایي چې ټول امنیتي ځواکونه د ټاکنو امنیت د خوندیتوب لپاره د تیارسۍ په حال کې دي او کابو 450 امنیتي سرتیري د رای ورکونې د 20,000 مرکزونو د امنیت د خوندیتوب لپاره د توظیف کېدو په حال کې دي. اخوا د ملي دفاع وزارت وایي چې امنیتي ځواکونه به له خپل ټول ځواک نه د ټاکنو د امنیت د خوندیتوب لپاره کار واخلي او بهرني ځواکونه به له دوی سره مرسته کوي. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو د ولسي جرګې ټاکنو په ورځو کې د امنیتي تدابیرو د څرنګوالي او همدارز د نوماندانو د امنیت د خوندیتوب لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. ملي دفاع وزارت وایي ټول ټاکنیز توکي د ولایتونو مرکزونو ته لیږدول شوي او د ملي اردو پوځیان به ولسوالیو ته هم د دغو توکو په لیږد کې مرسته وکړي. ټول امنیتي سکتورونه دې ته ژمن دي، دې ته متحد دي چې هغې ته مواد ورسوي او په خپل وخت سره یې ورسوي. له بل خوا د کورنیو چارو وزارت هم د ټاکنو د امنیت خوندیتوب لپاره د امنیتي ځواکونو د تیاری خبر ورکوي او وایي په اوسني وخت کې دا ځواکونه د تیارسۍ په حالت کې دي. د 5,000 مرکزونو لپاره او د 20,000 محلونو لپاره 450,000 امنیتي ځواکونه دا توظیف شوي دي چې د دغې ملي او مهمې پروسې څخه به امنیت کوي. موږ دا ډاډ ورکو چې دا پروسه به د حکومت د ژمنې سره سمه چې ده عملي کېږي. د انتخابات خپلواک کمیسیون هم د ټاکنو په ورځو د رای د مرکزونو او محلونو او همداراز د رای ورکوونکو او نوماندانو د امنیت پر لا زیات خوندیتوب ټینګار کوي. سه شنبه کې در جلسه امنیتی بود موین ارشد اطمینان داد کې انشاءالله آمادگی ما بسیار خوب است و امیدوار هستیم که بدون کدام حادثه انتخابات برگزار شود. خو یو شمیر کارپوهان د دغو ټاکنو ترسره کیدل په تیره بیا له امنیتي پلوه د افغان ځواکونو لپاره لویه ازموینه بولي او وایي باید ټول امنیتي ځواکونه په همغږۍ او د واحدې قماندې په چوکاټ کې عمل وکړي.
اگر مخالفین دولت افغانستان پروسه را ناکام بسازه، ناکامی کل دولت است، هم در داخل افغانستان هم پیش جهانیان. د ټاکنو ترسره کېدو ته شپاړس ورځې پاتې دي. په داسې وضعیت کې چې ناامني د هیوادوالو یوه اندېښنه بلل کېږي، خو ملي دفاع وزارت وایي دولتي ځواکونه به د ټاکنو د امنیت د ساتلو لپاره له ټولو امکاناتو کار واخلي. اوس هم لنډه دمه لرو. دا خبرونو دوام. دا بی پولا ډاکټرانو مرکز په سویل لویدیځه حوزه کې د نري رنځ د زیاتېدو څخه اندېښمن دي. په کندهار کې د بی پولو ډاکټرانو مرکز مسؤلین وایي غربت، ککړ چاپیریال او د نري رنځ پر وړاندې د عامه پوهاوي نه موجودیت هغه ستونزې دي چې ورځ تر بلې د یادې ناروغۍ کچه مخ پر لوړه ځي. په کندهار کې د بی پولي ډاکټرانو مرکز د هغه څه په اړه اندېښنه لري چې د دې ولایت په اوسیدونکو کې د نري رنځ ناروغۍ پراختیا بولیم. د مرکز په کندهار کې د دغو ناروغانو د ښې درملنې لپاره د 2.1 میلیون یورو په لګښت 15 بستریز روغتون جوړویم. د نري رنځ لپاره د یو داسې ودانۍ ضرورت دی چې موږ پخوا نه درلود، نو دا ستاسو د مسلک په ساحه کې یو خورا ضروری ګام چې واخیستل سو. هغه زموږ له ټولې نړۍ ته چې موږ له دوی زموږ سره مرستې کړې دي، زموږ دا دوی ته آس دی چې ډېره ډېره مرسته زموږ سره په صحت او په تعلیم کې اوسي. نري رنځ یوه جدي روغتیایي ستونزه ده. موږ او زموږ کاري شریکان د ټولنې په مرسته ډېر څه به باید سره کړو څو نهایي هدف ته نږدې او په لاس یې راوړو. له دې مخکې د نري رنځ ناروغانو درملنه د کندهار په میرویس روغتون او همداراز یو بل مرکز کې کېده چې ناروغان پکې د لنډې مودې لپاره بستر کېدل. ډېر وختونه داسې نرمال نه یاده چې د تم په تم تداویانې وکړي خو همداسې صحت نه دی اوسل کېدی. ډاکټرې مخکې څو کاله موږ په دې لنډ باندې نه پوهېدلو چې دا څنګه رنځ دی. ډاکټران د دې ناروغۍ لاملونه تر ډیره د خلکو د پوهاوي د کچې ټیټوالی بولي. موږ دلته کوم د تشخیص په برخه کې په میرویس روغتون کې کار شروع کړی دی، نو هماغه د نړیوال روغتیایي سازمان د شمیرو مطابق واقعي ثبتېږي. د ځینو شمیرو له مخې هر کال په افغانستان کې کابو 6000 کسان په نري رنځ ناروغۍ اخته کېږي چې کابو 10000 یې ژوند له لاسه ورکوي. هغه تصویرونه چې د ولسي جرګې د راتلونکو ټاکنو د یو نوماند په فیسبوک پاڼه خپاره شوي ښایي چې د وردوچ ولسوالۍ ولسوال دولت محمد خاور چې د خاش ولسوالۍ یو قومي مشر هم دی له خلکو غواړي چې دغې نوماند ته رایه ورکړي. نوموړي په دغې تصویري ویډیو کې له خلکو سره په دې اړه د نورو مذاکراتو خبرې هم کړې. آخوا د بدخشان ولایت د ټاکنو خپلواک کمیسون په ټاکنیزو چارو کې د ځایي زورواکو له لاسوهنې اندېښمن دی. دا د وردوش د ولسوال تصویري کست دی چې د یوه نوماند د فیسبوک پر پاڼه چې ورته تبلیغات کوي خپور شوی دی. نوموړی د دغه نوماند د ټاکنیز کمپاین پر مهال د خاش ولسوالۍ له خلکو غواړي د انتخاباتو په ورځ دغه نوماند ته رایه ورکړي. ما پوهیم که مردم خاش شناسای عمیقی که از شخصیت اسمت دیداره ما عمیق جرات داری دیدیم و همین خاطر ما ایره با مسابه یک فردی که بلند کننده صدای مردم مظلوم بدخشان و مدافع حقوق ضایع شده بدخشی ها باشه ما اینه تشخیص دادیم و همین خاطر به جامعه بدخشان معرفی کردیم. لا بل خو په بدخشان کې د ټاکنو سیمایز دفتر هم د وضعیت د دوام په اړه اندېښنه څرګندوي. دفتر ولایت بدخشان ته مکتوب رسمي انواری مقام محترم ولایت و ارګان هم خبر داده کې در مجموع ادارات دولتي از کمپاین ها و استفاده از وسایل دولتي خودداری وکړند. د بدخشان د ولایتي شورا غړي پر هغه څه نیوکه کوي چې په نوموړي ولایت کې د دولتي چارواکو او همدارس کارکونکو لخوا ټاکنیز کمپاین غني.
یا ولسوال یا مامور یا نظامی هر کسی که در اینجا مستند میبینند مردم یا ملت که در کمپاین یکی از کاندیدا اینا حضور دارن یا کار میکنند. خود قانون لمخیل دولتی صلاحیتونو او امکاناتو استفاده او هم در از دیو نومان لپر دی حکومتی کارکونکو لخوا تبلیغاتی کمپاین تاکنیز سرغراو نبلل کیگی. هیچ یکی از والی ها، ولسوال ها، وزرا، حتی واحد های مستقل، حتی قوای مسلح افغانستان نمیتونه در فرایند انتخابات از یک نامزد مشخص حمایت کنه، بر از او تدارک مالیاتی تأمین کنه و حداقل مردم رو بسیج کنه که از یک فرد حمایت بکنه. څور از مخکې ولسمشر دولتي کارکونکو په تیر بیا امنیتی او د فایز واکونو ته خبرداري ورکړ ک دولتي کارکونکو په ټاکونو کې لاسوهنه وکړي بل ځنډه به محکمه شي. خو له هغې وروسته د عامې روغتیا او کرنې د وزیرانو تصویري کسټونه خپاره شول چې په پکتیا ولایت کې له یوې نوماندې ملاتړ کړی و. په افغانستان کې د ټولو امریکایي او ناټو ځواکونو قمندان ډاډ ورکوي چې بهرني ځواکونه به دا افغان سرتیرو ترڅنګ د ټاکنو د امنیت خوندیتوب لپاره هڅه کوي. جنرال اسکاټ میلر له پنجشیر ولایت نه د لیدنې پر مهال وایي چې دا ناټو ځواکونه به سولې ته د افغانستان تر رسیدو پورې همدلته وي. د ټاکنو د ورځې په رانږدې کېدو سره په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان د ټاکنو د امنیت د خوندیتوب لپاره د دغو ځواکونو د هڅو په اړه ډاډ ورکوي. افغان امنیتی ځواکونه د ټاکنو د ترسره کیدو لپاره خاص تیاری لري او موږ تل له دوی سره همکاري کوو تر څو د دغو انتخاباتو امنیت په سمه توګه خوندي شي. هغه پنجشیر ولایت ته په سفر کې د افغان ځواکونو د روزنې او له دغو پوځیانو پر ملاتړ ټینګار وکړ. له بلې خوا د پنجشیر والي وایي له دې امله چې پنجشیر د کاپیسا، بغلان او نورستان په شان ناامنه ولایتونو سره پوله لري، ترهګرې ډلې هڅه کوي دا ولایت هم ناامنه کړي. درم جوالی ما ولایت ناامن موجود است. دشمن تلاش داشته و تلاش دارد که با مداخلات خود ما را ناامن سازد. ایجاب میکند تاسیسات نظامی در اختیار نیروهای امنیتی ما در مسیرهای مرزی قرار داده شود و ایجاد شود. د پنجشیر سیمه ایز چارواکي د بهرنیو ځواکونو له عمومي قمندانه غواړي د دې ولایت د امنیت د لا ټینګښت لپاره افغان پوځیان سنبال کړي. د هرات په هوایي ډګر کې د امکاناتو نشتون د دې لامل شوی تر څو د ډیلي هرات هوایي دهلیز الوتنې پیل نشي. د هرات هوایي ډګر مسؤلین د دغې مطلب په څرګندولو سره وایي چې له دغې دهلیز پرانیستلو لپاره هڅې روانې دي. اخوا د هرات ولایت د سوداګرۍ خونه هیله مند ده چې هر څومره ژر کیدای شي دغه دهلیز دې پرانیستل شي. که څه هم د هرات سیمه ایزو مسؤلینو د هرات ډهلي د هوایي دهلیز د پیل د هڅو ژمنه کړې، خو داسې ښکاري چې تر اوسه د دې هوایي دهلیز د پیل لپاره هیڅ کار نه دی ترسره شوی. د هرات د هوایي ډګر مسؤلین وایي دغه ډګر د هرات ډهلي د هوایي دهلیز د پیل لپاره د اړتیا وړ امکانات نه لري، نو له همدې امله دا دهلیز نه فعالیږي. متاسفانه میدان هوایی بینون هرات هیچ نوع امکانات فعلا برای انتقال کارگو نداره. تجار ما بله آمدگی دارن، ما جلسات مقدماتی برای آمدگی از او بارها گرفتیم. په همدې حال که د هرات سیمه ایز اداري چارواکي وایي د هرات د هوایی ډګر د پراختیا د کار په پیل سره به د دې هوایی دهلیز لپاره د اړتیا وړ امکانات په نظر کې ونیول شي. امی طرح توسعه میدان هوایی هرات طبیعی دقیقا طرح کارگو ساختن یا باربری ساختن میدان هوایی هرات است که میتونه میدان هوایی هرات به عنوان نخستین و بزرگترین میدان باربری کشور تبدیل. په ورته وخت کې د هرات د سوداګرۍ خونې مسؤلین هیله څرګندوي څو ژر تر ژره دي دغه هوایي دهلیز پیل شي. بل پلو جاپان د انجیل ولسوالۍ په پل مالان سیمه کې د یوې معیاري سړخونې د جوړېدو لپاره $1,000,000 ځانګړي کړي دي. ساخت این سردخانه میتونه خیلی کمک کنه که از اینجی برای کارگو هم ما از داخل خود سردخانه کالاها پکینگ و بسته‌بندی بشه و میدان هوایی انتقال داده بشه که صادر بشه. هیله سرګندیږي سو د هرات د هوایی دهلیز په پیل سره به د دې ولایت بزګرانو عوایدو کې د پام وړ زیاتوالی راشي. په کابل کې د ماشومان لپاره د اوزبکي ژبې د اوه کتابونو مخکتنه وشوه. دا زانګو انټرنیټي پاڼې مسؤول وایي چې له دغو کتابونو د چاپ چاري یو نیم کال وړاندې پیل شوي وې
چې دغه کتابونه د ماشومان لپاره ځانګړي شوي دي. په دې ځای کې یو شمېر کسان په ازبکي ژبه د ماشومانو د کتابونو د مخکتنې لپاره راټول شوي دي. د زانګو په نوم انټرنیټي پاڼې مسؤلین وایي په انګلیسي ژبه د ماشومانو اووه کتابونه د محمد حسن تولقین لخوا ژباړل شوي دي. هدف از چاپ کتاب ها رشد زبان ادبیات ازبکی، خصوصا کار در عرصه ادبیات کودک در بخش ازبکی افغانستان. کتاب های برای کودکان ازبک و به زبان ازبکی از زبان های خارجی ترجمه شده، پیش از این به زبان های فارسی و پشتو در افغانستان ترجمه شده بود از طریق سایت گهواره. د دغه مراسمو برخوال د ماشومان ادبیاتو ته پاملرنه د ټولنې د روښانه راتلونکي لپاره ګټوره بولي. ادبیات کودک و یا فهم درک اطفال کودک بالا بود، ای به این معناست که درک و فهم دانش یک جامعه بالا میره. دا په داسې حال کې دي چې تر اوسه په هیواد کې په ازبکي ژبه ډېر کتابونه نه دي لیکل شوي او ډېری دغه کتابونه له نورو ژبو ژباړل شوي دي. بهرنیو خبرونو ته کر اخلاص. د جرمنی لومړی وزیر لا خپل اسرائیلي سیال سره په لیدنه کې وایي چې د اسرائیلو پر وړاندې د ایران ګواښونه زیات شوي دي. اخوا د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر وایي په عراق کې د ایران نفوذ د واشنگټن لپاره ګواښ دی، خو د ایران مذهبي مشر علي خامنهای ټینګار کوي چې په ایران د امریکا متحده ایالاتونو بندیزونه به له ماتې سره مخ شي. د ایران مذهبي مشر علي خامنهای وایي هیواد به د امریکا بندیزونه له ماتې سره مخامخ کړي. نوموړي چې په تهران کې د بسیج ځواکونو په ټول کې خبرې کولې، د امریکا په هکله نورې څرګندونې هم لري. شکست تحریم شکست امریکاست و امریکا از ملت ایران با شکست تحریم یک سیلی دیگر باید بخورد. ایران تل د دغه هیواد په وړاندې د امریکا او اسرائیلو پر سیاستونو سختې نیوکې کړې دي. لا بل خو د جرمني لومړی وزیر انګلا مرکل له خپل اسرائیلي سیاست سره په کتنه کې د سوریې له خاورې د اسرائیلو په وړاندې د ایران د ګواښونو د زیاتوالي خبره کوي. دا وایي زه وینم چې د ایران لخوا ګواښونه په تېره بیا د اسرائیلو پر خلاف زیات شوي دي. په سوریه کې بدلونونو ته په پام سره فکر کېږي چې ایراني سرتیري په مستقیمه توګه د جولان غونډیو تر شا دي او دا یو ګواښ دی. دا په داسې حال کې دی چې د چهارشنبې په ورځ نړیوالې محکمې د ایران د شکایت له څېړلو وروسته د دغه هیواد په ګټه حکم صادر کړ، خو د نړیوالې محکمې له دغې پرېکړې وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وویل دا هیواد له ایران سره د دوستۍ تړون چې په 1955 میلادي کال کې لاسلیک شوی و پای ته رسوي. I'm announcing that the United States is terminating the 1955 treaty. زیلان کوم چې امریکا له ایران سره د 1955 کال د دوستۍ تړون پای ته رسوي. دا پریکړه نه د شکاله مخکې ځندول شوې و. لدی مخکې واشنگټن په ځلونو خبرداري ورکړې چې پر ایران به فشارونه زیات کړي او دغه هیواد د تیلو صادرات به صفر ته ورسوي. لا بل خو تهران وایي د امریکا په وړاندې به هیڅکله تسلیم نشي. د افغانستان ملي امنیت شورا په هیواد کې جګړې خصوصي کېدو له ترخي سره د مخالفت په اعلان سره وایي اجازه باور نه کړي چې له ترهګرو سره مبارزه په یوه سوداګرۍ بدله شي. دغې شورا د یو امریکایي خصوصي شرکت له لورې د جګړې د خصوصي کېدو په اړه د جوړې شوې ترخي په غبرګون کې ویلي په هیڅ شرایطو کې به افغان حکومت ته خلک اجازه ورنه کړي چې له ترهګرو سره جګړه په سوداګرۍ بدله شي. دا همدې موضوع د څېړلو لپاره په سټوډیو کې را سره د سیاسي چارو کارپوه کاغلی عبدالهادي قریشي صاحب ده. قریشي صاحب ستړي مسې مهرباني د تاسو خدمت کې مرور. قریشي صاحب کله دې ځای څخه پیل کوچه افغان حکومت له هغې وروسته دا پریکړه اعلانوي چې د جګړې د خصوصي کېدو په اړه باندې نیوکې موجودې وې، دغه پریکړې سره ستاسو پر اند باندې څومره مهمه ده د افغانستان د جګړې د کابو کولو لپاره؟ دلوی خدای په نامه زه د یو عسکر په توګه باندې دغه جګړه چې پیل شوې ده تر اوسه پورې د قریب 40 کاله دلته کم جوړېږي، چې د دې ملت په ګېډه کې په اصطلاح سره اوبه ګرمې شوې نه دي تودې شوې نه دي. خو هغه خبره پاتې اوسېږي د توحید په توګه باندې مې دا خبره راکړله. د همدې کال د حامل څخه را دې خو ته دا درېیم ځل دی چې د ایریک
پرنس په حق لا باندې چې دا د تبات په خصوصي توګه باندې د جګړې ګټور رسول شي. دغه هر ځل باندې چې دا خبره خبريږي په مدواتو کې په میډیا و کې بیا د افغان با عزت ولس او په عین زمان کې رهبری ملي شورا او په عین زمان کې هغه چې د وطن لپاره څه محبت پر کوپړی کې لري په زړه کې لري د دې په مقابل کې هغه خپل اکثر عمل کار کوي. دا خبرګون زما په فکر باندې چې یو ملي خبرګون دی دسه بدون شي خو پر سرت باندې دوی په شرق میانه هیوادونو کې هم بده نتیجه ورکړې وه، په عراق هم دې بده نتیجه ورکړه، په افغانستان کې هم تجربه شوې ده چې نتیجه یې تر ډېره حده پورې موږ تاسو په لومړي کلونو کې شاید ورسره مخامخ و. قریشي صاحب، که دې ته راسو چې دا به څومره که چیرې جګړه خصوصي کېږي دا به افغان ځواکونو باندې څومره ناوړه تاثیر کوي چې اوس امنیت شورا رد کړله، ستاسو پر آن باندې څومره مهمه ده چې دغه په ځای باندې امنیتي ځواکونه ملاتړ وسي؟ بالکل، زه خپله په دې فکر کې یم د یو افغان په توګه باندې او د یو افغان برشرف ملت د یو عسکر په توګه باندې په صورت قطع باندې دا د افغان ملي افتخار وردو د ملي خدمتګارو پولیسو او د ملي امنیت پاکلمنو کارمندانو په وضع مورالي باندې او د هغوی په رهبري باندې د هغوی په کوردناسیون د موضوعاتو باندې د هغوی په بالاخره په بالفعل بالقوه کړنو باندې خامخا منفي اغېز شیندي، ځکه چې دا د افغانانو هېواد دی. د افغانانو په هېواد کې دا چې وزسي بهرنان په دې ځای کې دي دا بېله خبر ده چې د 2001 کال د سپتمبر څخه دلته کراله دا بېله خبر ده، اما دا په خصوص کېدلو کې او دلته د تجارتي بڼه ورته ورکړل شي امریکا هغوی ته پیسې راغې په دې ده که جنګ چهار ترتیب سره وسي اډرونې وشي او له موږ څخه جلا اوسېږي. نه دا ورسره څوک نه مني او دا د افغان اردو یعنی د ملي قوتونو په خدای مکړه خدای مکړه په بې ذاتی باندې دلالت کوي. اوس څه کول په کار دی امریکا ته چې باید څه وکړي؟ اوس آنن باید د دې پر ځای باندې چې جګړه خصوصي نه سي، جګړه شخصي نه سي، جګړه سوداګریزه نه سي، خو ترهګر کابو سي، د دې لپاره څه کول په کار دی؟ که د فکر واوسي چې په جګړه باندې زه هم سبا ګومان کوم په کوم ځای کې اوسل شوی یم وایي چې جنګ شروع کړه ده، دې یو معنا لري. که د فکر واوسي چې د جنګ حالت نسبت و هغه 15 ورځې پیښ ته یا دغه د میاشتې پیښ ته اوس لږ څه په اصطلاح سره کابو شوی دی. نو دا څو علتونه لري چې یو د هغې جملې ځینې دا ده چې د دولت هغه نیک او ښه پروګرامونه رنګه د ستراتیژي دی او تاکتیک ځینې چې د ترهګرو په وړاندې چې دوی سره وشي کولی د سره مصالحې خبرې په مخ باندې ویسي او خپله ملي اردو دغه جا په جا ناستې دي نه څهغه به تعارضي حالت ته سوق کاندي او کوردناسیون د موضوع موجود واوسېږي او په عین زمان کې ښه رهبریت موجود واوسي او ښه کوردناسیون موجود واوسېږي. دغه څلور توکي پکې په دې ځای کې ارزښتمند پکې و. نو په همدې خاطر باندې دا یعنی په یو بهتر حالت کې وزفي انشاءالله چې موږ یعنی بهتري حالت ته موږ روان یو او دا د افغانستان لپاره یو ښه خبر دی. خو اوس وګورو چې په دې کې هغوی چې متخاصم دي څه په ګاونډیو کې څه په سیمه کې او څه دننه په کور کې ته موږ ستونزې لرو له دوی له خوا ځینې کوم ثبوتات صورتونه بل. اوس افغان حکومت ته څه کول پکار دي په داسې صورت کې چې د جګړې له خصوصي کېدو سره مخالف دي؟ دوی ته څه کول پکار دي؟ څه وکړي؟ د جګړې جګړه تر ډېره حده پورې په ولایتونو کې په مختلفو سیمو کې روانه ده، تر څو پورې ترهګري له منځه ولاړه شي څه کول پکار دي افغان حکومت ته؟ د افغان حکومت ته هغه خبره چې د ملي امنیت شورا او خپله رئیس جمهور او ملي شورا او خپله ولس فیصله سره د خصوصي کولو په طرف باندې نه ورځي او هلته عکس العمل کولی دا خبره په همدومره کفایت کوي. نو چې څه وکړي وکړي تر ټولو لومړی اول د ملت لپاره یو خبره ورته عرض کوم چې نور د خدای په لاس باندې دوی سره خپل مبنګ سره یو شي متحد شي او لکه د برشرف افغانانو په توګه یو بل ته سره لاس ورکړي. دا د ټولو ځینې ډېر ارزښتمندي لري که چا د جنګ کتاب لوستلی واوسېږي، که چا د تاریخ د افغانستان لوستلی واوسي په ټولو وختونو کې دغسې نه و لکه چې اوس دی، ستونزه نه موجوده ده. دا د لومړۍ خبره. دویمه خبره ښاغلیه، د جنګ مدیریت دی.
جنگ نه ځان ته مدیریت لري دا دا یو علمي خبر ده د کتاب خبره ده جنگ مدیریت ده د جنگ کوردیناسیون ده د جنگ لپاره سوق اداره ده او د جنگ لپاره ایثار په خاطر باندې سیاسي او عقیدتي کار کول دي دا څلور عناصر لومړنی توکي دي چې د دې لپاره باید از هر چا بلتر هغه د امنیت شورا خپل رهبری او به دې خاطر هغه لوړ پوړي عسکري چارواکي یو بل سره به سره یعنی یو ځانګړی ستراتیژي چې جوړه کړې دی او تکتیب کې په مخ باندې دي دې باندې باید هغه وکړي ډېره پاملرنه وکړي تر څو پورې وشي کولی د جنګ کابو کړي او دوی په لوړ پتې د زینه کې اوسېږي او جنګیالي یعنې بهراني مې منظور دی هغې په کتنۍ پتې کې اوسېږي تر څو پورې د دوی په اصطلاح سره هغه ناړې د دوی په سر باندې ولویږي او دوی په ناکامۍ کې قرار ولري بل د افغان حکومت کې دغه وړتیا تاسو وینئ د کوم ټکو ته چې تاسو اشاره وکړله آیا دوی کولی شي دغه کار وکړي ګوره ورور زما خبرې چې دي چې عرض کول زه د واسکر په توګه باندې درته یقین درتوم چې زما خبرې کتابي خبرې دي دا د کتاب خبر ده دوی اصولاً د خپل د طرز العمل له مخې ځینې دا خبرې حتما مراد کوي او که ونه شي نو دا طبعا به جنګ متداوي مو وسیږي پایښت به وکوي نو ښه خبره همدا ده چې د جنګ د کابل کولو لپاره هغه د لوړې کچې ځینې تر متوسطې کچې پورې کار باید تر همدې پورې باید دوی هغه د وطن دپاره ګړاندي په استجالت باندې او قوي ګامونه پورته کړي کور آباد د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی عبدالهادي قریشي صاحب له تاسو نړۍ مننه کوم مهرباني وکړه درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو اقتصادی خبرونو ته ښه اخلاص په هیواد کې د میوو او سبزیجاتو د پروسس تر ټولو لوی کارخونې فعالیت پیل کړ دا دغه کارخونې رئیس وایي په کور دننه د 15 میلیونه ډالرو په پانګونې سره د ټولو تازه او وچو میوو او سبزیجاتو د پروسس زمینه برابره کړې چې تمره د دغه کارخونې تولیدات یو زیات شمیر اروپایي هیوادونو ته ولیږدول شي د پروان ولایت په بګرام ولسوالۍ کې د افغانستان د کرنې او باغدارۍ ټولګه په دغه سیمه کې د سړو خونو شنو خونو او نورو برخو له ګټې اخیستو وروسته اوس په دې ځای کې د میوو او سبزیجاتو د پروسس مرکز ګټې اخیستو ته سپارل کیږي د کرن ظرفیت از ایره داره که هم آب انگور شوه هم آب سیب آب زرتک آب تمام میوجات و سبزیجات و همچنان میوه خشک و شمول توت ما میخوایم که توت به سطح بین المللی به او اندازه قدرت از نقطه نظر معیاری که باید باشه ما شما باید در بازار عرضه کنیم این بزرگترین کارخانه تولید جوز و پروسس میوه های خشک در کشور است که با هزینه در حدود 5 میلیون و 600 هزار دلار آمریکایی ساخته شده است این کارخانه ظرفیت پروسس 10 تن میوه تازه و 5 تن میوه خشک را در یک ساعت دارا است د کرنې او اوبو لګولو وزیر د دې کارخونې د پرانیستو په مراسمو کې وایي په اوسني وخت کې د هیواد 90 سلنه صادرات کرنیز توکي دي او د دغو حاصلاتو په پروسس سره به د هیواد صادراتو ارزښت زیات او د سوداګرۍ بیلانس کسر کم شي اینی نوع کمپلکس ها میتانند که پاکزاری بکنند تا ما به طرف بیلانس مثبت تجارتی ایجاد و فرصت های کاری و یک جهش اقتصادی در بخش اقتصاد زراعتی باشه ایجادی دستگاه فراهم کننده زمینه شغل است و یک احساس غرور به ای که محلشان محل زندگیشان بعد از این هر روز در دسترخوان مردم در میز مردم یاد خواهد شد د بوستان سب شرکت رئیس وای پر راتلونکې یوې میاشت کې به پر 500 جریبه ځمکه کې د دغې ټولګې څیړنیز فارم هم ګټې اخیستو ته وسپارل شي او په دغه فارم کې به په پرمختللې توګه د کرنې د دودیزې توګې پر بدلولو کار کیږي او کورنیو تولیداتو ته د کیفیت د تصدیق پاڼو د وړاندې کولو لپاره به زمینې برابرې شي د العربیا هوایی شرکت په افغانستان کې خپل فعالیت پیل کړ په دوبۍ کې افغان جنرال قلسل وایي چې په افغانستان کې د العربیا هوایی شرکت د کار په پیل سره له کابل نه امارات او د اماراتو نه کابل ته د ټیکټونو په بایه کې کابو 40 سلنه کموالی راغلی دی په
په افغانستان کې د اتم بهرني هوایی شرکت د الوتنو پیلیدل. پیر ال عربیا شرکت د مسافرینو د لګښتونو د کمښت په زیری سره په هیواد کې فعالیت پیل کړ. له شارجې کابل ته د دغه شرکت د الوتکې په لومړۍ الوتنه کې د پنجشنبې په سهار 138 مسافرین کابل ته راورسېدل. خو بیخی خواله بیخی مگه دیر خوشحاله از دینه خراغلو خمراوره سیدو تاکل شوی دغه اماراتی شرکت ده کامیر سپایس جیت او ترکیش ایرلاین ترڅنګ د هوایی دهلیزونو لاره ده هواد صادراتو پا بهیر که هم وانده واخلی ده بودی مسافر ده پاره و ده طول افغانانو ده پاره یو خزی روی ده صادراتو وارداتو پاگه که بم دیر رول ولو بوی او ده مسافر تگ را تگ بم دیر آسان که د ایرال عربیا شرکت مسولین وایي مسافرین کولی شي له شارجې د نړۍ په 50 هیوادونو کې 150 کارونو ته چې دا شرکت پکې فعالیت لري سفر وکړي. بیس دفترشون همی میدان شارجه می باشد نشست می کنند و شارجه مسافرهایی که اگر در شارهای دیگه مراد می رن مثل دوبای ایرلاین دیگه شارها می رن ما باز داریم. د یو شمېر کورنیو شرکتونو له ډېولې کېدو او اماراتو ته د ځینو نورو الوتکو له درېدو وروسته اماراتو ته د الوتکو ټکټونو بیه لوړه شوې ده. اوس د درېیم اماراتي شرکت د الوتنو په پیلېدو د الوتنو د بیې د کمښت کتونکي یو. دا بدخشان ولایت یو شمېر اوسېدونکي د هغو طبیعي بوټو له کمښت نه اندېښمن دي چې په طبي داروګانو کې ترې ګټنه کېده. دوی وایي چې د دغو بوټو نامناسب پرې کول د دې باعث شوي تر څو دغه بوټي په کمه توګه پیدا شي. د بدخشان د کرنې ادارې مسؤلین وایي د دې بنسټ په نوي پروګرام کې خلکو ته ورښودل کېږي چې بوټي له ریښې ونه کاږي او همداراز د دغو بوټو د بیا کرلو بڼې ور زده کړي. ریاست زراعت در یو اخیر پلانی را گرفته که با همکاری مؤسساتی که با ریاست زراعت همکار هستند در قرغن نمودن یا احاطه نمودن یا دوباره احیا نمودن یا سطح بلندی تپه ها کارهایی را شروع کرده که اینگی در چندین ولسوالی ما اینگه غرس کردیم و مناطقی که نباتات طبی بودوار قرغن کردیم و اکثریت جواب نباتاتی که هست دوباره ای احیا شده رئیس. د کرنې د برخې کارپوهان وایي په بدخشان کې د درملو بوټي سربیره پر درملیز ارزښت د دغه ولایت اوسیدونکو لپاره د عاید ښه سرچینه ده. دقیقا گیاهان دارویی در بدخشان گذشته از اینکه از اهمیت ویژه پزشکی و در بعض موارد غذایی و دارویی دارد یکی از هسته های کلان تولید اقتصادی یا چرخه های اقتصادی در بدخشان به شمار میرفت که متاسفانه تا این سالهای اخیر به دلیل کندنکاری های بیرویه و استفاده های غیرفنی نسل بسیاری از این گیاهان دارویی به خطر انقراض روبرو شده. د سیمې اوسیدونکي وایي تر تیرو څو کلونو پورې په ټول بدخشان کې او اوس په لیرې پرتو سیمو کې خلک معیاري روغتیایي خدمتونو او درملو ته د نه لاسرسي له امله د ناروغانو د درملنې لپاره له دغو بوټو کار اخلي. وضعیت سپوزد مردمو سابقه که بودن اگر دلسوزوگ میشده از زیره بیاره اگر مثلا خاص میوارد یا غرمش بیاره اگر مثلا از یکینی دوای وامیات اینو شرینکه بیاره همین مواد از کو از علف کو بود. که چه هم ده بدخشان سیمایز و چارواکو پا زلونو ده درملیز و بوتو ده استلو او غیر میاری کارولو ده مخنیوی لپاره ده حدسو خبره کرده خود سیمی ده اوسیدون که پواینا تروسه هم زیاد اندازه درملیز بوتی لکالکانت او شیرین بویه ده افغانستان نورو برخو او آن به هر تخا چق کیگی. سپورتی خبرونو ته کرا خلاص. د رحماني خیریه بنسټ د افغانستان فوټبال غوره لیګ سیالیو اوم پړاو مالی لګښت پر غاړه واخیست. تمه ده دغه سیالۍ د راتلونکي یکشنبې په ورځ د اته لوبډلو په ګډون سره پیل شي. د همدې راپور په نشر سره زموږ خبري ساعت په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په لوی څښتن ته لاسپارم. رحمانی خیریه بنسټ د پنجشنبې په ورځ په کابل کې د افغانستان د فوټبال د غوره لیګ د اووم پړاو د لګښتونو د ورکول لپاره له فوټبال فدراسیون او د فوټبال د غوره لیګ له مسؤلینو سره یوه موافقه لاسلیک کړه. ټاکل شوی د افغانستان د غوره لیګ رحماني بنسټ په نوم د هیواد د فوټبال د غوره لیګ سیالۍ د یکشنبې په ورځ په رسمي توګه پیل شي. ما بسیار زیات خوش هستم که
ما بر سال هفتم موفق شدیم که بدون هیچ نوع کمک بیرونی تنها در همکاری و در بر از طریق حمایت سکتور خصوصی افغانستان و مردم فوتبال دوست افغانستان و ورزشکارای افغانستان ما لیگ برگزار میکنیم. تعهدی را که فدراسیون فوتبال افغانستان برای UFC و فیفا داده که در 10 سال اخیر لیگ بالاخره رفت و برگشت میشه. فوتبال واقعا یک بازی است که با نشاط، با شور و همدلی. امروز میلیون ها انسان در کره زمین یا فوتبال بازی میکنن یا حامیان و طرفداران فوتبال هستند و به همین قسم در افغانستان نیز این ورزش حامیان و